السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In the sub number of Havanism, to come Kitab Chadda Musara, in the sub number of Havapandra, Dari Ayatul Tilab Bakam. A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ډیرو عزتمندو مسلمانانو رونو او مسلمانانو خویندو، د فهم قرآن کلاس د شپږمې ورځې د درس باقاعده آغاز د تلاوت کلام پاک او د درس حدیث نه وشولو. د نننی درس زمونږه د زنانو په حقوقو باندې دی، او په دې موضوع کې مونږ د قرآن آیتونه پیش کوو. او کله هم مسلمان د قرآن نه خبر شي، دغه د پاره دغه په ژوند کې په قرآن شریف باندې عمل کول، آیا په معاشره کې د هغې تعلیماتو تلقین کول هغه ته به بیا مشکل او ګران به نه وي. نن په معاشره کې چې خلکو ته په قرآن شریف باندې عمل کول ګران دي او یو مشکل کار ورته ښکارېږي، د هغې بنیادي وجه د خلکو ناعلمي ده، ناپوهتیا ده. او دا غی نا پوتیا په وجه باندې خلق په اسلام عمل نه کوي، خلق د اسلام خلاف بیا پروپیګنډا کوي. چې ګورئ دا تاسو څنګه مسلمانان یې؟ د دې فهم قرآن کلاسو مقصد دا نه دی چې موږ ټول مسائل ذکر کوو. موږ په دې معاشره کې د دین تنده را پیدا کول غواړو. سبا له خلق په علمي حلقو کې، په تبلیغي حلقو کې، د واس په حلقو کې، په خو حلقو کې کینی، او دا غدا خپل تنده د پوره کولو د پاره قران او د حدیث پوهه او علم حاصل کړلی شي، او خپل ژوند کې پرهیزګاری راولي، تقوا راولي، هغه د دنیا نه د مسلمانۍ او د پرهیزګارۍ په حالت کې د دنیا نه رخصت کړلی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل فرمایل: اتدرون من المن المفلس؟ تاسو پیژنئ چې غریب او مسکین چاته وایي؟ صحابه کرامو فرمایل: المفلس فینا من لا درهم له ولا متاع. مفلس او غریب هغه چاته وایو چا سره پیسې نه، دنیا اسباب ورسره نه. پیغمبر علیه السلام فرمای: المفلس من امتی. مفلس زما د امت داره چې د قیامت په ورځ باندې به دا د ځان سره د موز ثواب راوړی دی، به په دنیا کې منځګزار پاتې شوی، صدقات به ورکړي، زکاتونه به ورکړي، حج به کړی، روزی به نیولی، د دې نیکو اعمالو په نتیجه کې دا بنده به پکار ده چې دی جنت ته لاړ شي. په هغه قیامت کې به بیا د الله تعالی په دربار کې به ځینې خلق راشي: یاتی قد شتم هذا وضرب هذا. څوک به وهلی، چاته به کنزل کړي، د چا به مال خوړلی، د چا به حق نه ادا کړی. حقوق العباد به په هغه باندې پاتې وي، د بندګانو حق په هغه پاتې دی. اگر دا اللہ حق ادا کرے رے، فاہ دا بندہ حق پاتی کرے رے. اللہ پاک با پرشتو تو ہوئی دے بندہ سرخو نن دولت ثواب دے، نن بدا سے نکی گی تم ورطا کنزلی وکاو، تم تیو پڑک پاسا ونا، فا قیمت کی دا معاملہ نلا. اللہ با پرشتو تو ہوئی دا دی انسان نیکین راوالی، او دا دے دا دے حق دارو تور کئی، نیکانی برا نیداغن نیک دا نیکو اعمال برا واغستلشی، او چې چا به دنیا کې د ده حق تلفی کړی وه، هغه به د هغه نیکیانې ورکول شروع شي. به یو وخت به داسې راشي ټولې نیکۍ به ختم شي او خلک به ختم نه شي، خلک به ولاړي. الله پاک به فرشتو ته ووایي چې د دې انسان
نیکی ختم شولی او خلق ام پاتی دی دا هغه خلقو پا عمل نامه کی گه گناهو نی اغا گناهو نو دا پا کاتا کی واچه وی او فطور حفی النار دا دین پس پا اللہ تعالی پرشتو تو وی دی وز گناهنگار شو دسر سوابونم ختم شو او پردی گناهونم مرتبار شو دا وز گناهنگار دی دا دی مومن جون نده دسر اعمالم نشتره واچه وی جهنم تا دا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی حدیث بنیادی مقصد دارے چی مومنانو دا مز احتمام وکا دا زکاة احتمام وکا دا روجہ احتمام وکا خستا ارد گرد انسانان اسی گی دا چا پلارے دا چا رورے دا چا خاوندے دا چا زوئی دا چا گاونڈی او دا چا دوستے دا ټول انسانان ستانه ارد گرد اوسیږي د دې رشتو د دې تعلقاتو د دې انساني او بشري حقوقو حق به ادا کړي نو په قیامت کې به دې غاړه خلاصي او کدا حق دې په دنیا کې د انسانانو ادا نه کړی شو په قیامت کې به دې غاړه بندي یا به د ثواب ورکولو باندې غاړه خلاصیږي او یا به د هغه ګناه په سر کولو باندې به دې غاړه خلاصیږي مونږ لږ په خپل ګریوان کې وګورو چې په ما باندې د چا چا حق دی او چې زه نه ورکوم ما باندې د کمو کمو خلقو حق پاتې دی د کمو حقوقو مطالبه ده مانا هسې نه چې مونږ په دې بې غورۍ کې د دنیا نه لاړ شولو چې په مونږ باندې د انسانانو د معاشرې د خلقو حقونه که را باندې پاتې وي نو الله فیصله کړې ده چې دا انسانانو د حقوقو په معاملاتو کې به الله تعالی فیصله انسانانو ته حواله کړې ده بلې انسانانو کې د انسان یو اهمه حصه یو جز هغه زنانه دي او سړی او ښځې دواړه په انساني حقوقو کې بالکل برابر دي دا دواړه انسانان دي وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا الله فرمائي دا زنانا حواء عليه الصلاه والسلام دا هم انسان دے دا ادم عليه الصلاه والسلام پشانت انسانو او څنګه چې الله تعالی د آدم تخلیق کړی دی د قشان د حوا علیه السلام تخلیق کړی دی او دا د معاشرې دوه پایی دي چې روانې به یو ځای خو الله تعالی په دې انسانانو کې چې سړی او ښځه پیدا کړی دي په حقوقو کې په بشري حقوقو کې په انساني حقوقو کې دواړه برابر دي خو په ذمه دارو کې ورله بیا فرق کړی دی یو ته ګران کارا والا کړی دی او بل ته آسان کارا والا کړی دی او دا د قرآن او د حدیث ته مطالعې نه معلومیږي پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې په کومه معاشره کې د اسلام او د دین د تبلیغ او د دعوت کار شروع کړلو خلک یې د الله تعالی وحدانیت ته رابلودل دا الله دین ته او د هغه توحید ته خلق را بلودل دقې د تبلیغ وی دقې د دعوت و پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په هغه معاشره کې په دقې معاشره کې دا منظر کتلې و د څلوېښتو کالو نه مخکې چې د څلوېښتو کالو ته کله عمر ورسېدو نبوت برته میلاو شو په دې څلوېښت کاله کې در د مکې معظمې د جاهلیت هغه ټولې خبرې کتلې وې او د جاهلیت د ټولو نه یوه خطرناکه خبره قرآن چې کومه نقل کړې ده هغه دا ده چې وایي دا بشر عهدهم بالانفا ظل وجهه مسودا وهو کظیم یې چا ته وویل لور دې وشوله دې مخ تک تور شي یا توار من القوم خلقو نه پټیږي چې څوک راته ونه وایي چې مبارک شه لور دې شوې ده وهو کظیم او داسې د غصې نه ډک ګرځي د مخ اثرات هم بدل دي خلقو نه هم پټیږي بیا دلور په پیدایش باندې دې څوک مناوي خو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایل نه من عال ثلاث بنات فعذبهن وزوجهن واحسن الیهن فله الجنه کچاله الله یو لور ورکړه دوه ورکړه درې ورکړلې او دې دلور په پیدایش باندې غم نه مناوي
دے دا بچے دا تربیت او دا غی دا پرورش انتظامات کئی او دا غی بچے سر دا رویہ نساتی چی دا زوی سر ایو رویہ دا او دا لور سر بل رویہ دا دا زوی سر پا یو انداز خبری کئی دا لور سر پا بل انداز خبری کئی لور تا یو شانتی خوراک ور کئی زوی تا بل شانتی خوراک ور کئی پیغمبر علیہ السلام فرمائی رویم ٹک و ساتلا او پا دنیا کی و سر عدل و انصاف ام وکڑلو پیغمبر علیہ السلام فرمائی فلہ الجنہ دق پلار دا پارا و دق والدین دا پارا دا اللہ رسول فرمائی بیا جنت تے فلہ الجنہ دا اس دا نو پا پیداش پانے سوک ممن آوا ہے او دی و جرم پا پہمی قرآن کلاس کی زنانہ را غوارو چی زیاد سوک ہم تاسو من آوا ہے کسڑی خپکی گی اگر بوی زمان جنس نہ رہتا ولی خپکی گی زیاد تور زنانا خواب کی گی پا دے باندے او آغا فرد تو معاشرہ کی خلق سپیر گرنی چیزا چاہ نونوی او زامنے نہیں پا اسلام وی جی سوک دا سوچ لری چیزا چاہ نونشتا او زامنے نشتا او دا سپیر دے دے انسان دا مسلمانی خوشی او عادت دے ندے خبر کرے اسلام ندے خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عملم دعا رہی پیغمبر علیہ السلام سلور نونوی دا هر لور سره یو خروی ساتلی دا بے نون سنا وفات شو فاطمۃ الزهرا رضی اللہ عنها جم دیوا دا اللہ دا رسول ور سره ډیر زیات مینا و محبت ور سره فاطمہ بچ کلا را روانه وا او دا اللہ دا رسول خالا برات للا او دا اللہ رسول بناستو دا خبر ډیر احمد او پختنو نا پارا دیر آہم دا ہم گو الحمدللہ ہم گو مسلمانان مونہ پارا دا پیغمبر عمل دا دے طول دنیا او دا ہر سنا مونگ تا زیاد خوخ دے او مونگ تا زیاد درون دے پیغمبر علیہ السلام چی بکلا وقتل چی فاطمہ تو زہرا دا بچے میں خوالا را روانا دا دا اللہ رسول با ناس تو پیغمبر علیہ السلام با ودرے دلو خپلی لور تا با ودرے دلو دا خپلی بچے استقبال بے کولو دیر احترام سر بے ور سر خبری کولے او دا فاطمہ تو زہرا دا خپلی دمر خوگی لور وعدے کرے لگا غم واورائی علی رضی اللہ عنہ عمر فاروق او ابو بکر صدیق دوان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین راولے گل عائشہ دا فاطمہ سر وعدہ کول غوارما پیغمبر علیہ السلام الخیر فاطمہ نے بتپو سوکو علی بھی آرہا گیا علی تیویل علی رضی اللہ عنہ تیویلو ویستا خواہش دائی زار کرے آگا ویل آو گورے جنج ندی راغلے دزی نکی گی نکرزی ندی راغلی دا فاطمہ تو زہران با کم زنانا و کم لور بائی چاہا با دنیا کی دا فاطمہ مقام و مرتبہ کراس کولیش پیغمبر علیہ السلام پا مسجد نبوی کی بخبلکی ناستلو او صحابہ کرام بس اطلاعات وکڑل خلق کی راغن کڑل وی دا فاطمہ تو زہرا نکاح ہم دے و رخصتی ہم دا دا علی رضی اللہ عنہ سر دا مٹائی پیسے نوی علی تاویل سخ وراک مناک سامان سشتکن آگے ما سر خودی مقصنشت دے پیغمبر علیہ السلام بخبلا بانی دا فاطمہ تو زہرا نکاح پڑا اکڑلو او بے صحابی ولی گلو وی لاک شک جور راولا نن دا فاطمه نکارا او علی سرم سنشتر دے دا مرا غربت دے او دیر ساده تخریب دے پر وقار تخریب دے دا اللہ رسول پا خپل دا نکاح خود بپڑاوائی اجاب او قبول کی گی دا فاطمه تو زہرا نکاح کی گی رخصتی دا گاڑی را غلی دی نا دا ما استا مسلمانی پت بیاد زوی پا وعدہ کی لگی نسی نا لگی پا درس کی یا پنزوس گاڑی ور پس روانی او خزو چی ری تملون را غستی پول قیع چولی ولی وید اما در رو وادره اما در زوی وادره اما در را رو وادره دا واده سکه تا خو طول فرائزو بانی را پس والاره بول خم نشتا لو پتم نشتا او تملون دیو دنیا لو اسراف ته دا علی رضی اللہ عنہ تا فاطمہ تو زہرا رخصتی گی ایو زنانا ور سرش ولا او دا علی کور تے بوتلا دا جنجو جہیز کی سو دا فاطمہ تو زہرا جہیز ہم واو رہی زنانا و تاسو چکل ہم
نونا وشی بیا والا بکسونا ڈکا ہوئی حلال او حرام نہ گورے دے لور جہیز دے سلام پدی کی پریشان ای پیغمبر علیہ السلام خپل لور لیو بالخ کڑو چاغه دا سرمنی نہ جوڑو دا کور او پاگے کی دنا نہ دا مالو چ پزے مان نہ کجورو سانگے کھو دی وی او یو دو دا خاوری کنڈولی گنتیو یو مشکیدو چی پاگے کی وبو دا سلورو پینزو نہ زیاد سامان دا جہیز سامان دی فاطمۃ الزہرا نہ رخصتی وش والا او زنانت واپس رالو او علی رضی اللہ عنہ کور تر آگے پیغمبر علیہ السلام یو زلی دا فاطمۃ الزہرا کور تزی دروازے و ٹکا والا وے فاطمی صاحب لارے ما محمد صلی اللہ علیہ وسلم اجازت تے رات لے شم اول دا اللہ رسولہ زخو بیمار ہمیم او بیمار او تپوس لے دا اللہ رسول تللو وے ما سرا غصہ غٹ سا در نشترے دا کپلان کے صحابی میرا سرا دے چی پزان پی پٹ کما دا اللہ رسول و تخپل سا در واچا والو وے پلور پا دے بدا پا سر واچا وا ستا سمرا سا در لو پٹے پرتی دی پا بکسونو کے شپک شپک چاو لس لس بکسونو دا زنانو ڈک دی فاطمۃ الزہرا چکل سادر پسر کرو پلار تے راز دا اللہ رسول تا دا اللہ رسول چ دنا نہ لاڑ لو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ل فاطمۃ الزہرا را لا او دا اللہ پر رسول پر سینہ بان اثر کے ہو دو جڑلے او فاطمۃ الزہرا م جاڑی او دا اللہ رسول م جڑا شولو دا کم لور سر ممین دا دا غے پکور کے دامن غربت تے چا غے سر گٹ سادر نشتر ہے دا غے دوائی پیسے نشتر ہے دا غے پکور کے خوراک سامان ہم نشتر ہے دا اللہ رسول م جاڑی فاطمۃ الزہرا دوانہ جاڑی دا اللہ رسول ورته فرمائی فاطمی ما ته پتہ رج تولی جاڑے دا غربت او مسکنت تے ہوئے ما رخپل دا اللہ دا رسول دا دوانو جہانو سردار لگوا ورا وی لولی زمانن درم اورز دا ما خوراک نہ رہ کڑے نن درم اورز دا دن ہر گر زمان فاطمہ تو زہرا چ دا اللہ دا رسول دا کیفیت واوی دلو دستر گوخ کے وچیش والے اے مسلمانانو زنانو و اے مسلمانانو سڑو در پیغمبر سیرت تے او دا صحابیاتو دا اللہ دا رسول دا اہل بیتو سیرت تے انسانی حقوق او دا زنانو حقوق بالا ادا کی دلے شی چا خلق پہ شریعت پوہ شی اسلام بانے عمل وکی دا طول معاشر با ہر پرد با بلتا حق ورکڑے شی او کزخ بل حق وانما او زا دا اسلام حقوق نا ادا کو ما نو پا غختلو باندی او پا جگڑو بانے پا جلسونو بانے سوک حق نشی حاصل والے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نونو سرا بیا دا سمینا کڑی دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی کور کی ناس تو میو ماش جو زنانا را للا دو نونو ور سرا وی سوال ایک اولو ویل مونگا کور کی خوشانو یو کجور پر تور عوام گسترے دا اللہ دا رسول کور دے بل سب کی نشتا چی با فرج کی سپرات دی پا کچن کی سپرات دی عائشہ فرمائی کور کی وقت جورا واقع زنانا لی میں ورکڑلا اگر کین استلو نیمے کڑے نیمے یو لور لورکڑا نیمے بل لور لورکڑلا وی نخوڑلا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ دا اگر زنانا دی کیفیت ندیر متاثر شولا او دا اللہ رسول را گئے ورتے ہوئے دا اللہ رسول ننیو زنانا نا غلی واقع سر دنو نوی او ما والا کجورا ورکڑلا او پخپلے تیو نسکلا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل کہ سوک دا دک قسم حالات سر مخامخ شی چی دا غی نونو وی او دا سی مجبوریانی وی آغا ور سر دا سی رویه ساتی دا خپل نونو سر دک شان مورو پلار و ما سر پا جنت کی سنگ پا سنگ ولاڑی بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو زلی پا مجلس کی ہوئے لو وی دا خپل جاہلیت و واقعہ را تو وائی تاسو کی یو صحابی پرمائی دا اللہ رسولہ ما تا چی کلم دا واقعہ آیا دا چی دیر زیاد جڑے گا ما پریشانہ کیے گا ما او انہیں دا خپل جڑے دا سپکوالی پا مخ استا پا مخا مخ ذکر کو ما چی مانا ست سلی میلاو شی ویزا پا سفر باندیو ما او بے میں بچائی میں شووا دیر زمانہ پس راغ لے ما کور تیو غل رانا نا وطل مومی کتلیو ما شما گرزی دل پا کور کی مال را من ڈکڑلا ابو جانو اما جانو کاکا جان را تو خپل خبری شروع کرلی دخپون را لاستا پیر کرل بی بی نمی تپوسو کو بی بی دا سوک دا وی دا ستا لور دا اغا وقت کی جاہلیتو بیل بس تو پوس مو نکڑلو او بس دا بچه می روان کرل گرمی دا گرمی ٹیم دے او زان سر می کودالا مودالا واقع سو بچه تا میرا دا چیزو پلار رسر دا بچه دو مخکولی خکولی خبری کئی زکا اول زلی خپل پلار وقتلو دا زما پلار دے یو طرف تا دمینی یو دا لیر او سیلاب دے
او بل طرف تا د جاهلیت تیله هر تا ګورا لار لور سره خبرې نه کوي لاړ لیو دشت تا کند ور لکنی لور تی تا پوس کوي د محبت دی لهر تا ګورا بابا جان دې ګرمۍ کیسه کې تکلیف دې درتا کپڑوں باندې خاور پرې وځي ورمنډ کې دا بچي او کپڑے ور لسا پا کی گرہ کی ور پرے وزی ور منڈ کی دا پلار مخ پخ پل لمن بانے صفا کی پورا دے پلار پسڑ کے دا محبت لہر نرا پیدا کی دا محبت لہرون دی دا موجود دے دریاب چیر بچے دا طرف نور روان دی پورا جاہلیت اگر رسم اگر دا پلار زرت تالے وحالی وی چکل میں وی کند وکن السلا ومی ودر والا پکے وی مان اخپلی لور تپوس وکڑلو چی ماسا گناہ کردی دا ماخر خیر اپنا رکھ مالا روٹے نہ شراک ہو تانا ڈوڈے نہ گواڑما او تانا جامع نہ گواڑما ما تخپل جرم وخایا ما تخپل گناہ وخایا او دا خبر وی کول رانا او دا درخواست دے رات کول ما تخپل لور سر چرے پخاور کی پٹ کڑلو وی ما تخپل بچی اگا خبر یادی گی نن زما کیفیت بدلی گی دا اللہ دا رسول دستر گنا اخ کی بے دے دا اللہ رسول جڑل چی دا سی ظلم معاشرہ چی خلکو خپل جگر گوشی دا زرخ وخی خلکو پا خپل لاس خواولی دا لور سر دا خلکو دا رویه وان او دا زنانا با کل خاون بی امر شولو باقی بانه بسری سادر واچولو وی دال زمار زنانا نبا چا تا پوسم نکولو نبی بیاور سر نکا کولا و نبی پری خودلا کما هر بی دیرو پیسی نو خان بام خدا تنگولا چی دینا زما هر والم او بس پریده می او زنانا با قیده دا حیواناتو گنتی خرسی دل اپلا راو رو راو خاندان با دا جنکو پسر بانی پیسی اغسط سلی او دا پلار دا جهداد نا دا غی محرومیتو دا پلار پا جهداد کی دا لور حصه بناوا دا خان پا جهداد کی با دا خزی حصه نوا دا رور پا جهداد کی با دا خور حصه نوا او د بچو په جائیداد کې به د مور حصہ بیا نه وا هر طرف ته زنانا د جائیداد نه محروم شو وا شریعت راغه اعلان وکړلو یوسیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین او ایل تاسو ته الله حکم دے یہ زنانا تبا د پلار لور تبا د پلار په جائیداد کې حصہ ملاویږي دا دی جنہی حصے زی کرنا کئی دا زامنو حصہ کئی زامنو تبا دمرا ویلا یو لو زی تبا دمرا ویلا ہوئی گی سمرا چی دو خوین دو تا دو نونو تا میلا ہوئی گی دا الک حصے دا بل کڑی را کما کڑی نا خود جیداد کی پا میراس کے والے حصہ مو قرار کڑلا اویل کخاون مرشولو دا خزی دا خاون پا جیداد کی حصہ دا زنانوں لے پا جہداد کی حصے ورکڑلے یوسویکم اللہ فی اولادکم لذکر مثل حظ الانثیین اللہ در تو حکم کئی چالک تبا دا جنہیں ڈبل ملاوی گی مانا دا اول با دا جنہیں حصہ مقرر ہے آگے نا پس پا بیا الگ لہی سور کے با دا غشان پہ ہمو قرآن کلاس کیم یوزلی تا پوس وکڑلو ہنگا ویلاس پورتا کئی یہ چاخ پلے کپڑے اچھولی دی حلالی دی ټول خلق لاس پور تکړل وې مونږه خپل کپڑے او حالیا لا چولې دي بیا مې ول وس لاس پور تکای چې چا خپل الخور لا په پلار په جیدات کې حصہ ور کړی دا هیڅ چام لاس نه پور تکول مونږل دا ټول کپڑے خلقو حرام یا چولې زین خلق په مونږ ته معاف کړی دی جی معافی ال کیږي چې کله تملیک راشي او کس مالک ورل ور کپایل پیدا رسمک انتقال لے دا دا دکان انتقال لے داستا دمرا پیسی دی داستا زنانا نی مالک کڑی نی دا او سدی ورلا ور کڑی نی ما تا او بخا اغسی شے او بخی او کدا تا وی نی بخا ما وی ما کر بنا رازی بیا ولی خاون نوڑی دا ولی تی خود دی پاک لور کیسا دی ام پل خزی لی اخپلو بچو دا پلار جایداد استعمال ہے اگر اخپلو بچو لی استعمال تا وقت کسا فرق نشتا دے دے خپل بچو لا خپل خزیلا د پلار جیداد د خور نمر رانی سی او د بل نمر رانی سی او بل نمر رانی سی او به چې کله مرشي نو په دومره لوی اسمکه کې د پلار د قبر زی بیا نه وي ورته وای راشه دا بابا جی دی ولام بوا نه نام ګل لام بل راځي یا چې سی بوا
الک راش راس پندرو بے قبر تو کس کئی تاسی کس کئی جی او درے ورزی بناستی پس الورم ورز با دکان کے ناستی منگلے سبری خودی دی منگلے سو خوش آلی خو ندر آکڑے و ظالم قبر کے اغمانی لڑا ماران او ماران دی دور اسیم تالا در کڑی وا او ہر سے تالا حرال او حرام تالا پری خودل نن تب بپلار پسی دا خبری کے سو سوک دا اللہ نا خوش آلا نا یا بنگو سب خوش آلا کو جی نہ دا خجی خوش آلے گی نہ دا بچی خوش آلے گی اس سو کم نہ خوش آلے گی اللہ خوش آلے کدا ہر سب خوش آلے ورکی زنانہ علیہ سے پہ شریعت بانے عمل کول آسان خبر آدھا خدا مضبوط ایمان باری پہ جائیداد کے والا حصہ ورکڑلا دویم جکل زنانہ با ودیدل مہر بینا مقرر والو جی بلکہ دا زنانہ پہ سر بانے با پلار او رور یا مور خاندان پیسے وغا سے دوم لکھ روپے را کا اڑا شریعت ویل دے پسر بانے پیسے غستل حرام دی دا سود نم زیادی حرامی دی او زلانہ لب پیسے اخلی و آغا با مہر وی دا مہر دا زنان بغیر دا مہر نا نکاہ نکی گی مہر با مقرر ہے سمر با مقرر ہم سمر جستا مالی حیثیت تے او مہر نا بغیر نکاہ فاسد دے دا چا با دا یولک روپو وسکی گی و دا چا با دا شل روپو وسکی گی عمر فاروق یو ذلی پا خود بک ویلو وی زنانو لڈیر مہر نما مقرر روی زنانا پسی پاسی دلا پا ما تقریر دوران کے وی عمر استاوانو کدا اللہ عمر ورطویل ولی وی اللہ پاک پا قرآن کی ویلی دی که زنانو لان دا سرو سپینو خزانے ورکڑی پا ماہ کی نبا لئی تی دیکن آجائز وی اللہ بنا ویلی دا اگ زمانی زنانا پا قرآن پوی دلی او تاسو خپ کی گئی مزنا او دا خو بوایو مونگا سیپ په پیشن باندې پویږي جی تری په شوټ را دراوڑا بخپله وزان لاړم ته بس پویږي تا خلک دوکه کی ګران در باندې خرچ نه کی بخپله مارکیټ ته زم دا تری په شوټو نه بیا پاتې کیږي او په کسې کولا بل بکو سا مړه زنا نه په قبر کې پر اترا ایو جوړه راو باسا بل جوړه راو باسا بل جو پر قبر ورتا شي نه اسلام او مسلمانانو تا اسلام چی مسلمانانو تا کم احکامات ذکر کردی دا کدی معاشرے پیدا دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام یو کس راغ اللہ رسول تے فرمائل دا وعدہ مطالبے او وعدہ کول غواړم دا اللہ رسول ورته ما سره سره شتا هغه یې څه خو را سره نشته ویل زیړو ګوتم در سره نشتا پیغمبر علیہ الصلات والسلام د زنانو نکاح بغیر مہر نه نکولا او شریعت ویل مہر به ورکې نه پکې د خاون اختیاری نه پکې د زوی اختیاری نه پکې د پلار اختیاری نه پکې د مردار دی جائیداد دی او زمونږ پښتانه خلک اکثر موږ په نکاحونه کې 500 روپے والا مقرر کوي چې بیا په زکات نه واجبی ولې زنانو له زکات ورکول ګناه مکم مہر مقرر کوي جی او تولې سونه بکو زیاو بیا په زکات ورکې به زکات کنه قربانی بکې زنانه به گٹی با ثواب تا تا بناستای بیا بیچ نکاح مہر ورم کو کنا نو بدی پارمون کی حکومتون بیا ویل چی معجل لے معجل لے جی عند طلب چی دی کلا گوخت لور بکو ورل جی دی خو گوخت نا اگا غریب کو غوانی خو کور رانی گی عند طلب دی چی کلا دی گوخت لا زنانم لشی و غریب دخپل مہر نخبر نش غار دی بند دا بیا ځینې خلک وایي ما ته معاف کولې وایي دا حق مې نه ادا کړی نه معاف کیږي وره مہر معاف کیږي نه دا د مجبورتو خبرې وي چې خلک په چا زبردستی کوي هغه بیا وایي بس ټیک ده نو نور به څه ووایي هغه وایي جی ما ته معاف کړه مہر دي لا مہر دې ادا کړی نه عند طلب دې پته نه لګي چې په قیامت کې به ورکېږه کله به ورکې هغه مخکینی حدیث مې چې ویلو بیا به دقه شان خلک حقوق به پاتې مطالبه به کوي او دا دے مہر نہ بس زیاد تاوان پا قیمت کی بے انسان کا مہر اور لور کڑلو پاغستلو خرسولو بانے پابندی ولگا ولا شریعت چی دا دا غواب زوگن دے آزاد انسان خرسول دا حرام دی دا غی کمائی دا غی بانی کا کاروبار کول پیسی دا غجی سمپروشی محرام دا او آغا سرے تشہیر جوڑول اگور زنگ پاکستان کی پا ماچس دبیم دا خدی تصویر یره چې څه شی دی نو په هر شي د زنانو تصویر دی او نن په ټوله دنیا کې
زنگ پر وطن کم دیر زیاد انجیوز دی پٹول دنیا کی دی او ماو تا دیندار خلقو پو خوب بانی او دیو زانوی خوال پکار دی دا دین کار پر معاشرہ کی پکار دے خزبر دست دا دعوت او دا تبلیغ کار پکار دے خلقی خوال پکار دی خلقو انجیوز جوڑ کری او دا بہر ملکون و پوندون او ڈالرے دا پیسے رازی او بنو میں دارے چنگ دا زنانو دا حقوق باندی کار کو دی او پا معاشرہ کی گردی زنانو تبی تا کسفانہ کتلی دا تا پلانکے پارا کتلے دے زنانو دا دن ناڑی او یولوی گناہ زمان کو معاشرہ کی مگا اجتماعی توردہ وکڑلو چی ہر کور تا سلیمہ دن نشولا او پا کچن کی ہم ٹی وی کے خوادلو او زیملا باترومون کی ہم ندی اوری دلی کے رشی بلو باتروم کی مزان تخلق کی دی او چینائی دکان تا ورشی نائیم لگا ولی دے او ماو تا خب غم جنت تا بزم او کلمی ویم پا دے نخلا سیگی شیرا با کور کی بغا ٹی وی خوادے رہا تم ورسلا ناستی و بچیم ناستی دا حیاء لالا معاشرے ختم شولا مخ کی بداوا چی زوی با نسوار کول پلار با دینو خبر وس پلار دے زوی نسوار غواری دا پلار دے مرین رانی والپکار دی